बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ګرانو ملګرو تاسو ته په لرن انګلیش ان پښتو چینل کې په هراله او ستړي مشوم ملګرو په نننی کلاس کې بده تاسو ته فیګر اف سپیچز د کوم یعنی دې ته لیټرری ډیوایسز هم وي دا په پښتو کې چا هم نه دی کړی واحد لرن انګلیش ان پښتو چې دا به تاسو ته په دې چینل باندې په اسانه طریقې سره زده کوي راځي چې خپل نننی کلاس شروع کو پهلنې موږ سره سره میټافر څه ته وي میټافر میک direct comparison between two unrelated things to highlight similarities یعنی میټافر دا موږ څه ته وي دا موږ دي ته وي چې دا موږ سره یو ډایرکټ کمپیریزن دی یعنی د دوو سیزونو کمپیریزن د دوه سیزونو یو بل سره کمپیر کوي اوس مثال خبره یعنی زه تاسو یم ټایم از منی یعنی وخت چې کومه دی دولت دی یعنی وخت چې دی دا موږ سره دولت دی یعنی دا کمپیریزن کړی دی خپل منځ کې کنه یا کو زه وایم چې مطلب دا کامران شیر دی یعنی کامران شیر دی نو دا کامران څه سره رخ کړی دی مطلب شیر سره یعنی کامران چې څنګه بهادر دی دغه رنګي بهادرۍ دغه مطلب په شیر کې شیر چې څنګه بهادر دی دغه رنګي کامران هم دی بس سمپل تاسو دا زده کوي یعنی کو په دې باندې تاسو نه پوهیږئ ما ته کمنټ سیکشن کوئ زه به تاسو په اسانه طریقې سره پوهوم او تاسو ما ته په واتس اپ هم SMS کولی شئ بل موږ سره سره اگزیموران څه ته اگزیموران آر کمبینیشن اف کنټرډیکټری آر اپوزیټ ورډز یعنی اگزیموران چې کوم دا موږ سره کمبینیشن یو والی د دوه ورډز یعنی چې دا د یو بل شي کنټرډیکټری یعنی د یو بل بالکل خلافي مطلب اپوزینګ ورډز یعنی اپوزینګ ورډز یعنی دوه لکه موږ وی خوږ او تریخ یعنی زه تاسو اوس اگزامپل درکم بیټر سویټ یعنی بیټر سویټ چې کوم دی بیټر څه ته وي بیټر چې کوم دی تریخ ته وي او سویټ چې کوم دی دا خوږ ته وي یعنی دا موږ سره چې شو اگزیموران یعنی مطلب جمبو شارپنګ یا جمبو شریمپ ساری یعنی کله چې موږ سره دوه د سیزونه چې د یو بل تضاد لکه خوږ او تریخ نه دي ته موږ څه ویل شو اگزیموران سیملی څه ته وي سیملی compares two things using like or as to make description یعنی مطلب سیملی موږ دې ته ویل شو چې دې کې به موږ سره مطلب دوه سیزونه موږ کمپیر کوو خو په دې کې به لایک او ایس همي یعنی دا به میټافر پر رنګ ډایرکټ کمپیریزن نه یعنی شي واز as busy as a bee یعنی هغه دومره مصروف او لکه د مچای یعنی کو زه وس تاسو ته مخکې ما په میټافر کې ویلو چې مطلب کامران شیر دی خو دې کې بلانه وي چې کامران شیر دغه ډایرکټ کمپیریزن دی او دا ډایرکټ کمپیریزن نه دی ته کامران د شیر پرنګي مطلب بهادر دی به دغه رنګ به تاسو ویل شي personification څه ته وي this figure of speech attribute human quality or action to non-human مطلب entities یعنی personification موږ دې ته ویل شو کله چې مطلب د انسان چې کومه کوالټی نه دي یعنی انسان کې چې کومه کوالټی نه دي دا ته چاله ورکی دا ته یو نان لیوینګ ثینګ لا ورکی نه دي ته موږ سویر شو پرسنیفیکیشن د پرسنیفیکیشن چې کوم اگزامپل موږ سره سره مطلب وي د وینډ ویسپر through the trees یعنی وی دی وینډ چې کومه ده مطلب ویسپرد through the trees یعنی ویسپر څه ته ویل شي مطلب کله چې مطلب موږ په مازه خبرې کوو دي ته ویل شي ویسپر یعنی وینډ چې کومه دی له دا ویسپر کوالټي ورکړي وینډ خو چې کومه موږ سره نان لیوینګ ثینګ دی دی له دا د هیومن کوالټي ورکړي دا بل موږ سره سره هایپربلی څه ته ویل شي هایپربلیز involves exaggeration for emphasis یعنی مطلب دا موږ سره د یو سیدی چې کله موږ په یو سیس کې مطلب ایگزاجریشن څه ته وی کله چې موږ یو سیس ډیر غټ وخی خلکو ته یعنی موږ په پښتو کې وی کنه ته واده لته تا نه پلار ته پوښتنه کې چې مطلب واده کې به څومره خلکو ته ورته چې رب بلا دنیا و یو 2 کروڑ خلکو بو نو دا 2 کروڑ خو نه یلته کنه کو تا دا اس ایگزاجریټ کو نو دې ته موږ څه ویل شو هایپربلی دلته موږ تاسو له بل اگزامپل در کوم I have told you a million times یعنی ما هوتا ته مړه شل لکه زله ویلیو کنه یعنی شل لکه پیری می درته ویلو کنه دا غرنګي موږ وی کنه په پښتو کې نه دي ته ویل شي هایپربلی بل موږ سره سره اونومټوپویا څه ته ویل شي دا موږ دي ته وی یوزز ورډ دیٹ امیټیټ ساوند یعنی هغه لفظ کې مطلب موږ د خو لکه هغه نه موږ تر یو ساوند راځي لکه مثال خبره باز میاو چې کوم د پیشو چې کوم میاو اینڈ هیس بل موږ سره سره الیټریشن څه ته وی الیټریشن ریپیټس that مطلب alliteration repeats the initial consonant sound in a series of words یعنی alliteration چې کوم د موږ سره دوهراوهي کم words یعنی مطلب چې کم په initial consonant sound یعنی زه تاسو له اوس example درکم په دې کې
لکه مطلب ګوروي سیلی سیلز سی شیلیز بای د سی شور یعنی دې کې مطلب دا اس چې کوم ساوند دی دا موږ سره کانسوننټ دی نو دا مطلب په انیشل کې راغلی دی د ورډز یعنی د الفاظو موږ سره په سر کې راغلی نو دې ته موږ څه ویل شو الیټریشن. بل موږ سره اصل آیرني. اوس آیرني څه ته وایي؟ آیرن از ا contrast between expectation and reality. یعنی آیرنی چې کومه دی اوس مطلب ګوره بیا موږ سره وربل آیرنی وایرل آیرنی is when someone says one thing but means another. یعنی دا موږ سره آیرنی تاسو نه څوک ته پوښتنه کې دا موږ سره دسی یو دغه دی لکه مثال خبره ته کوي یو خبره او هغه مطلب بل سی. اوس مثال خبره ته یو کس ته خبره کوي کنه مطلب هغه دسی انګل کې ورته خبره کوي چې مطلب ته ورته وی یو څه او خو د هغې مطلب بل څه یعنی ته غواړې چې زه تا دته دا خبره په دې طریقه باندې وردغه کمه یعنی آیرني چې کومه دی دا موږ څه ته وایي یو طنز ته موږ ویلی شو یعنی هغې ته سټایر هم ویلی شو خو بهرحال آیرني موږ سمپل دې ته وایي چې کله موږ کوو یو خبره او وایي بل څه لکه ته اوس وی نایس ویدر انا رینی ډے یعنی ښه موسم په کومه ورځ باندې په باران په ورځ باندې. بل موږ سره سره paradox. A paradox is a statement that appears contradictory but may be true. یعنی paradox موږ سره هغه statement دی چې دا موږ سره مطلب ښکاري داسې چې مطلب contradictory یعنی ولټه دی د یو څیز خو دا موږ سره true هم کیدی شي یعنی less is more. یعنی less is more مطلب دا دی چې مطلب کو ته اوس یو څیز خو د چې تاسو درسئ مطلب د نشنه خو مطلب هر څه ښیي کنه نو دغه ته موږ څه ویل شو مطلب paradox. بل موږ سره سره pun. A pun uses a word or phrase with multiple meanings to create humor or wordplay. یعنی پن چې کومه دا موږ سره هغه ورډ دی یا موږ سره پریز دی چې مطلب د دې څومره معنی مختلف قسمه معنی او مطلب دا څه کوي دا موږ سره یو هیومر کریټ کوي یعنی یو خندا خبره موږ سره کریټ کوي. یعنی fruit flies like bananas. یعنی fruit flies مطلب like bananas څه مطلب دی د دې مطلب دا دی د دې دوه مطلب کېدی شي. فروټ فلایز دلته موږ دغه ته هم ویل شو کوم چې انسیکټس دي یعنی مطلب دا وی چې دا بنانا چې کومه دی دا مطلب د انسیکټس څه کوي ځان ته اټریکټ کوي یعنی فروټ فلایز یعنی فروټ فلایز چې کومه دی دا موږ څه ته وی انسیکټس دي کوم چې حشرات دي دا مطلب مچانو پرنګي نو دا مطلب ځان ته څه کوي بنانا اټریکټ کوي. بل موږ سره سره کلیشه څه ته وی ا کلیشه از ان overused phrase or expression that has lost its originality or impact. کلیشه چې کومه دا موږ سره هغه لفظ دی چې اور یوزډ یعنی چې ډېر زیات یوز پریز موږ سره او یا ایکسپریشن موږ څه ته وایي کله چې یو څیز ته چاته ایکسپریس کې ورویښې مطلب ظاهر یې وته کړي that has lost its originality یعنی چې دې خپله اوریجنلیټي څه کړي لاست کړي او یا د دې چې کوم اثر یې هغه هم لاس کړی لایک مطلب د دې سی ټایم ویل ټیل یعنی وخت به ښیي یعنی ټایم ویل ټیل یعنی کو تا ته یو کس اوس وایي که نه چې مطلب هلکه ته را کار نه شي کولی ته ورته وایي چې مطلب ټایم ویل ټیل یعنی وخت به ښیي یعنی دې خپله اوریجنلیټي چې کومه لاست کړي د دې چې کوم اثر یې دا هم لاست کړي یعنی دا موږ سره یو اوور یوزډ پریز دی یا ورډز دي. بل موږ سره سره لایټیټیز څه ته ویل شي لایټیټي از ا فارم اف انډرسټیټمنټ where a positive assertion is made by negating its opposite. یعنی مطلب لایټیټیز موږ دې ته ویل شو کنه چې مطلب کله موږ یو پازیټیو assertion کوو یعنی ته یو پازیټیو خبره کې او مطلب هغه چې کومه دې څه کوي یعنی یو نیگیټیو مطلب جوړیږي یعنی هغه یو اپوزیټ جوړیږي هغه خبره مطلب ولټه جوړیږي. اوس مثال خبره زه تاسو ته اگزامپل در کوم نو تاسو به په دې په اسانه طریقې سره پوه شئ. she is not unkind mean she is kind یعنی کو ته اوس وایي چې مطلب هلکه دا کس دروغجن نه دی نو چې دروغجن نه دی که نه نو مطلب څه شو خو رښتونی شو که نه ټیک کس شو که نه یعنی په دې اگزامپل کې هم تاسو ته ښکار وي she is not unkind یعنی هغه مطلب unkind she is not unkind یعنی مطلب هغه چې شی دی هغه unkind نه دی یعنی unkind مطلب دا دی چې هغه مطلب ظالم نه دی means she is kind یعنی مطلب هغه چې کومه ده څه ده مهربانه ده. یعنی اوس زه تاسو له بل اگزامپل خو په اسانه طریقه در کوم کو تاسو نه څوک ته پوښتنه وکړي چې لایټیټیز څه ته وایي نو لایټیټیز کې به موږ سره دی چې مطلب دی کې به موږ سره پازیټیو خبره کیږي خو هغې چې کم ایکسپریشن یې هغه چې کم شو کیږي مطلب هغه به اپوزیټ کاري. یعنی که زه اوس ویم چې مطلب she is not ugly
یعنی شي از ناٹ اگلی مطلب سره چې هغه بدرنګه نه ده اټس مین دیټ شي از بیوټیفل یعنی مطلب د دې مطلب دا شو چې هغه ښایسته ده کنه په پښتو کې بل اگزامپل هم در کوم که ته اوس یو کس ته وایې چې هلکه دا کس چې کومه دی غل نه دی یعنی ته ورته وایې په پښتو کې کنه چې دا غل نه دی نو ستا مطلب دا دی کنه چې دا غل نه دی نو دا ټیک کس دی نو دغه رنګې قسمه ورډ ته به موږ څه ویلی شو دې ته به موږ لایټ ویلی شو ملګرو زه امید کوم چې انشاءالله په دې به تاسو په اسانه طریقې سره پوه شوي یاستئ ملګرو که بیا هم تاسو ته په دې کې څه قسمه مسله هم وي تاسو ما ته په واتساپ هم اس ام اس کولی شئ او تاسو ما سره په کمنټ سیکشن هم کمنټ وکړئ تاسو نو انشاءالله موږ به تاسو په دې په اسانه طریقې سره پوهیو څنګه چې ما تاسو ته مخکې هم ویلي چې زموږ دا کوشش دی چې موږ تاسو ته هر څیز په دې چینل باندې راوړو یعنی هغه څیزونه هم درته راوړو چې کم چا په پښتو کې اډو ښودلي نه دي نو انشاءالله زموږ کوشش دا دی چې موږ به تاسو دپاره هر څیز راوړو ملګرو نننی کلاس زموږ پای ته ورسېدو اوس ماله اجازت راکئ انشاءالله تاسو سره به په یو بل نوي کلاس کې ملاقات کیږي ما په خپلو دواګانو کې یاد ساتئ او د خپل ځان هم ډیر خیال ساتئ چېرته چې هم اوسئ خوشحاله آباد بریالي ژوندي او ګړندي اوسئ د الله په امان